السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا ټیم زموږ سره چاحت چې دا هغه د سوات په سیمه باندې روانه ده او دوی چې دی دلته د یو ونې ویزیټ کوي او د هغې دپاره د سوات کې دا ونې چې ده دا تقریبا 10% خلکو نه ده لیدلې، بلکې زه به دا ویم چې 5% خلکو دا ونې نه ده لیدلې. او دا دومره مطلب دا دی دومره ښایسته ونه ده چې په دې ونه باندې بنګ خیال کو چاہت گزارا نشے او دا چاہت چی دا کمی وی ونے دو چی دا کمی ونے چی دے آگت آس تو وزر کئی پدری ونے بانے تقریباً دا 35,000 روپو صرف میخون لگی دل دی او چاہت دا دی ونے بانے تزد داوی مجی دا دی جی چی دا کم خان دے زانے دا ونے جوڑا کری دا دا صرف آگو دا خکار دا پار جوڑا کری دا د ښکار لپاره جوړه کړې ده. ښکار مطلب سحر کې به کېناسې ځان ښکار کې مرغۍ مرغۍ کنه مرغۍ ولي کنه ښکار د دې لپاره چې دې اوبه د تاسو مخکې شي شاهد شاته شي چونکې دې لپاره چې شاهد ډېر زیات سفر وکړو شاهد په دې سې لارو به دوی یا ګرځېدلې یا به نه ګرځېدلې. مہربان چاہت احتیاط پکیو چی پہ احتیاط پانے وخی جائے داوانا دا چاہت پوست پا دی وانا پانے دی سی برا خیجی او دی طرح پان دا دیر زیادہ دنگ وانا دا دا ناس تی زیدے بکی تاسو ریکارڈنگ وکړئ زه چاته لاس ورکوم د مخینا ورګه چاته یو منټ ښه دا ودرېږه دا وایي زه لاس در نه کوم ها غنیشته را په خو د مڼا د الرګي الرګي سکړل وتی دي وتی دي او کنه ودرېږه ښه یو دوه چانجز بګینې شي نه ارتا ویږي خو دا د غتی لر شوی دی را دین خو باندې سونه لرکړې نه دي کلر شوی دي ته لر شوی دي بسم الله خیر زلبیم دې نږدې زې ته بوخې دا پخ ماتیګ نه ورځي نه ماتیګ نه ټول ډکه کنه خا دا د دې چې دا شی لاندې سم په لنې فورشن دې زاغې ته و ختم ورته خو واقعي ډیر زیات خطرناک ده ها دا کوم خلک چې دا زې جوړ کړي د ناغې ته پکا دي چې لګ دې باندې دهان ورک دا ډیر خپل زې دې خو دا دې چې کوم د خطو لار ده ناغوس
پرانه شوی دی لګه لګه ډیره زیاته خراب ده کنه ګور په دې باندې وس لګه مطلب ده دا په اندر پای کې پارت کې نشته ولې دغه وخت پیګ دی خې دی نه خبرې سره سکیګ او دغه یریګ منان نه نه ونه خې دی چحت او تاسو خپل همت وګو تاسو ختای خو مطلب ده تاسو بره ونه ختای او زکه دا دومره دنګ ده کنه چې زه تاسو ته د دې مطلب ده سبې لینې شم بلګرا کوز شم خو ازه تاسو بلګرا وخې دی صحیح دی جی تاسو لګا باندې مینوال ته صحیح طریقې سره وخې ډېر خپل هیز دی اردنا خو زړه غواړي چې دلته کډه راوړم دلته ناس ته ښه هغه د کرسۍ په کوم پرتی دی هاري او شته چې ډېر خپل هیز دی دلته به زه دوباره راځم خو چې کله دې له خطو له لارې جوړ شي ان شاء الله په کلار را کوزيږي چات اوکې بسم الله دې ته خیال کو دی باندې بالکل سی وزن مر اول ښه ها دې باندې ځان ما نه د یو کس نو په دې کې ډیر کسان دي پکې برځه دا درې چته ده درې چته ده بره لاس لاس جی مینوالو زه لک بره دا موبایل خجوم چې دې مینوال ته زړه دا کومه وخیم صحیح دی جی رازم کوي مینوال ته صحیح دی جی نه زه خېجم نو زه نشته نشم اخته زه به تداوی ما نه خطه ولې شي خو خطو لار نشته اه مکه دا شي که چې دی په پړو باندې راتین کړې په کلار به بيغه مکه نه خېجه نه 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 په کلار کې نه په کلار کې نه لکه بل به جوړ شي زه سب دی د برټیک د بره اه د بره شي دی بس په کلار کې د بره او ونه د تاسو جون کې ماو خو ولا او په دې باندې لپاسه چې دی نو مطلب یو چته بیا په دې باندې بیا دا موبایل والا هو موبایل ځان سرویس کنه بر ار سدي سي دا رغب کرا ولا وانه بګي ورشو ور دا موبایل زتا در کوم زبر دا ونه سم بار موبایل هرا ویډیو سٹارټ وک بند دوا سٹارټ نه غو بیل غلط دې ساجد ته سره پکې راو ده ما مینوال زمان دی ولاله یما ساجدا برنی سیټم وفه ساجد خور ساجدا ساجد مینوال ته سو وای زه امیر صاحب په دې باندې سو ویم کتر وخېجه نشي ته تو ټرای وکړه زما ته موبایل نیولې ځه نه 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 موبایل مې ته نیولې دا بل لا پرې د خوځه دا د ساجد ساجد را راوخه تیرا کسې مت یو کوخه دا ځې خورې کیږي را دا څنګه دا څنګه
دا مینوال دی ساجی دا وختي ازر اخیر دا دے دویمی چت تے خیر سر را وختو دے بو دریمی چت تخی جی دے وز دریمی چت تر وختو چاہت کم نہیں تیرا برا گورا یار دم پر دستہ نمبر ہو کو نا جیسے چاہ تو مینا والا سو آیا امر خان چاہ تو برا ہوا تو گورا ساجد دلی تھا مینا والا سو آیا گازری ولا اڑا لانجا گڑا وڑا تھا میں ایسا کہ خواجہ صاحب نشی بری چالیس ہزار روپے صرف میخوں نے لگے دلی جہاں ڈیر کوشش ہو کو شراخت تھی دال تبر رہا مکھا مکا خان جی دے رہا تھا نمبر چھیالیس ساجد اگیل نشی پکڑا لاس اور کو موبائل نہیں سمتے اللہ سور خدے امیر صاحب راغل دندے بده سم لاس راغل نو جزان تو کنٹرول گیل تس چل بری میخون زان خوب نگه خیال کو خبر بسم الله یاد کوئی نکتی دا ساجیدا دا ورنه کوټای تا مینا والا راخته دیکھو اپ کیوں گورم مینوال تے کی سو مینوال ناز دے زرا او ختم پاجا تعال راو کھے چا گدا راو کھے جی بیبی سری دے پپی پپی دے تے کی ونا کو نمی بکی مالا اگا خورا کم راو کھے جی وے دراغا پرستو بسم اللہ دچ هواي ته دغه نه دا انما تاسو باندې زړه ډیر خسته زینو ویزا کوم خان خیر سره
کنه تاسو دوړنه به کنزرویشن کوی زه تاسو څنګه څنګه ولګیدو ډیر خپل ولګیدو ما پاکستان کې زندګی کې پیل زل لاس دې اولی دو خنجی جوړ کړی ما وریدلی وو پاچا بخیر علی خدای دې با پسټ کې مې بریخ وخت کینه کینه نو دا مطلب پاکستان کې زمدا ویم چې پیل نه زیر چې هغه زرا له ما پخ خانجی ډیر په خپل سوچ او په دغه سره جوړ کړی دی ماشاءالله ماشاءالله یره دا د امپایر ول نشه امیر صاحب ورشه دا شی ګور دی خور او دی پدام ویل دی نه ول را علیکم مو بازار امر دا خلک لک کنټرول ته نه نه دیس سی سن شو ول امر زم سره خپل ارس شتي مطلب دا خبر نشته دی خو یالا خیر چات ته وخت دی برا دیس سی چات ته په پاکستان کې دلم نه دا سامان ماواله دیکھ دا پرس چاہت دا پرس والے چاہت دا پرس والا پاڑے میں نوال تا پہ کسا ہوا ہے زندہ باد دا پاڑے میں نوال زندہ باد پختانے پہ لرہو بر زندہ باد اشپاک زندہ باد اشپاک مشاران زندہ باد ستانم بکیوالو شیخ زندہ باد شیخ چلے شیخ چلے شیخ چلے زندہ باد وسنه چاته ساجد ته دغه ته ودرګی لک سات لا ویډیو کرانه شي پټ شه اور دې برځ کې دا ټول غرونه هر یو شپه کې راغله هغه په خپل خپل کوزنه بیبی تم کیندې راخه له جیل شي راخه له جیل شي زما د دشمنان اشفاق ول در زندہ باد اشفاق ول در زندہ باد پښتانه ټول زندہ باد چپ چپ ساجر ور سره وې سا بابا نه مړ یې مر زندہ باد د پړلې وای شکور زندہ باد زندہ باد دا خواجه ری خواجه زنده آباد زما سپورټر کوم چې ما ته پناره کړ زما دیو کر سلور شپې وشوي زه د خپل فیملی کې کینم کینم ولم پاسه ولم فیملی لا پرې د ټول خاندان کې زرو کینم ولم پاسه ولم که زنانه دي که ماشومان دي که بوډاګان دي که هر څه دي زما هغه سپورټ کړی چې کوم زه حق لرم ډیره مهرباني شکریا ما تاسو دا کتې شي دا ټایم زه چرته ولاړه یم کنه ضرور کوزیږو کنه دیسو نشته خواجه صاحب نه دیسو خو نه په دقت دې کې دقت نه واه دا کپري دا کپري تړلې کنده ورې ها ورې خلک خلک په تنځ شروع کړل ورې زب زب نه نه په کومه داسې بس مينه باندې زموږ چې په کومه څه نه چاہت دب عجیب زی دے کنا دے نا لگا دیسی دغاری کنا پل شاید دے پاڑی مینے والو گازر بس راوڑی مولی بادرنگ خواجا سب کزے گی واپسی شوا چاہت خود خیر کشوا نہیں میں دوال پوا کوتا والا والا بی بی گانو زما خو گو بی بی گانو زرا کو زیگم چھے نہ وای خزامنو زما بچی سنگ خولی
دا گل بانه سو چاحت دا بخوا کی چی دیناسته گنا چاحت امات پلار زندہ باد امات پلار زندہ باد ټول پښتانه زندہ چاحت دا بخوا کی چی دیناسته دا سوک ته دا چیله دا لازم چې دا سورانه د خو بس دا زنه شو کوم لکنه خلک قسم قسم دا ټول چې زمان دا ټول زمان رونه دي سیدا تاسو زړه کړه سره غلط شکرانه ولې زین کړه سره غلط سوچ رانه ولې چیرې دا ګل چاحت من تبع خلق سر الجرز بيا دار تعال زيد قزل تعال زيد انا قزل ما خل جن زر دي ترى خل خش عليه دفار قرزم سيدا دا صار خلق وي وي تعال من جيل اسكي بباس بانو كما بون تاس بس بده جيل اسكي تاس سر ما سكار دي ترى خل جن زر دي هذا يي قرزم ما سر رابا دا زيد لسه دي جيل سر كينا ما خا سيد كاميرا فاك بيا خاطا سر كي باز دي خرازه تا كاميرا ودي مڑا تا تاسو کاری امیر صاحب ته وکراغله اډم لول هوتا وای خان نه نه ریګس کوم دا غان نه دا خبرې مکه به خلک لیک مل کوي لیک مل نه تاسو په کلام کوی چاحت چې ابن زستا خپل درغله نه نه زو زه هغه تل لري ولا دا ما ته نه مله خلک به خبرې پوي دا خبرې سوچ بالکل مکه واخا څه خبرې دا ډاډه خبرې کوي ډاډه ګر ځان تا پورا حق لري دا خبرې نشته مله ولجت فراق وکړه ځه اوکے بنا مال اللہ حافظ نور بروس تاسو سره ویډیو کوم غفل گپ شپ لگاو ټک ټاک ویډیو جوړ کوم تاسو ته پاو کیو پرې دا ټول وای نه یو نه ما ته ګورم بای